د موبایل نه بغیر زه ژوندی نشم پاتې کېدی. مطلب د موبایل نه بغیر زه ژوند نشم کولی. I can't survive without having a smartphone. I can't یا I cannot survive without having a smartphone. د موبایل نه بغیر زه ژوند نشم کولی یا د موبایل نه بغیر زه ژوندی نشم پاتې کېدلی. SURVIVE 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 دا چې کوم دی د 4000 essential English word یو لفظ دی او د دې مطلب دی ژوندي پاتې کېدل. څوک هم د اوبو نه بغیر ژوندي نشي پاتې کېدلی. No one can survive without water. No one څوک هم can survive ژوندي پاتې کېدل. څوک هم ژوندي نشي پاتې کېدلی. Without water د اوبو نه بغیر. مطلب د اوبو نه بغیر څوک هم ژوندي نشي پاتې کېدلی. نو survive دا چې کوم دی د دې مطلب دی ژوندي پاتې کېدل، ژوند کول. ته ولې دومره ډېر خفه یې؟ Why are you so upset? Why are you so upset? مطلب یې دا دی چې ته ولې دومره ډېر خفه یې. که چېرته تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې ته ولې خفه یې، صرف ورته داسې ووایئ Why are you upset? که چېرته تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې ته ولې دومره ډېر خفه یې، بیا ورته ویلی شي Why are you so upset? ته ولې دومره ډېر خفه یې. upset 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 مطلب یې دا دی خفه کېدل. که چېرته یو کس ووایي I am upset زه خفه یم. I am upset too much زه ډېر زیات خفه یم. موبایل رانه ورک شو په دې وجه باندې ډېر زیات خفه یم. I lost my phone. That's why I'm so upset. I lost my phone. موبایل رانه ورک شو. That's why I'm so upset. په دې وجه باندې یا ځکه زه ډېر زیات خفه یم. That's why په دې وجه. I am so upset. ډېر زیات خفه یم. نو د upset مطلب دی خفه کېدل. آیا تاسو زما آواز اورئ؟ Can you hear my voice? Can you hear my voice? مطلب یې دا دی چې آیا تاسو زما آواز زما غږ اورئ؟ Can you hear د hear مطلب دی اورېدل. My voice زما آواز. I cannot یا I can't hear your voice. زه ستا آواز نه اورم. زه ستا غږ نه اورم. دا خبره تاسو چاته په موبایل هم کولی شئ. I can't hear your voice. I can't hear your voice. زه ستا آواز نه اورم. Can you hear my voice? مطلب Can you hear my voice? ته زما آواز اوري؟ Can you hear my voice? ته زما آواز اورېدلی شي یا ته زما آواز اوري؟ نو voice چې کوم دی ویل کېږي غږ ته یا آواز ته. مړه لږې په تیزه خبرې کوه. Speak a bit aloud. Speak a bit aloud. مطلب یې دا دی چې لږې په تیزه خبرې کوه. I can't hear your voice. زه ستا آواز نه اورم. Can you hear my voice? ته زما آواز اوري؟ موسم کرکټ ته بیخي جوړ دی. The weather is perfect for cricket. The weather is perfect for cricket. مطلب یې څه دی؟ مطلب یې دا دی چې موسم کرکټ ته بیخي جوړ دی. بیخي زبردست موسم دی. نه ډېره ګرمي ده نه ډېره یخني ده. weather ویل کېږي موسم ته. WEATHER weather یعنی موسم. د هغه پلار ډېر زیات هوښیار دی. His father is a wise person. His father is a wise person. د هغه پلار ډېر زیات هوښیار دی. یو ډېر هوښیار انسان دی. ستا زوی ډېر زیات هوښیار دی. Your son is very wise. یا Your son is wise. Your son is wise. ستا زوی هوښیار دی. Your son is very wise. ستا زوی ډېر زیات هوښیار دی. نو wise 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 دا ویل کېږي هوښیار ته یا هوښیار کس ته. خو دا هم په یاد وساتئ د دې نه مخکې چې موږ کوم لفظ زده کړو دواړه ویل کېږي یو شان دي. خو څنګه چې تاسو ته ښکاري د دې په سپیلنګ کې فرق دی. د ځمکې او د اسمان دومره فرق دی. wise د W والا دا ویل کېږي یو هوښیار کس ته wise.
او دا بل چې کوم دی وی آی د وی والا چې کوم دی دا ویل کېږي اواز ته یا غږ ته. او همدې لب سره نن زموږ دغه ویډیو دغه درس اختتام ته رسي. ماته اجازت راکړئ. زه امید کوم چې دا ویډیو به ستاسو ډیره زیاته خوښه شوي، تاسو ته به ډیره فایده رسولې وي. که چېرته تاسو غواړئ چې آینده په مستقبل کې هم مونږ د دې په شانتې ویډیوګانې جوړې کړو یا ستاسو په ذهن کې څه قسمه سوال هم وي، تاسو سره کوم ویډیو هم غواړئ، نو تاسو بالکل په کمنټ سیکشن کې لاندې مونږ ته ویلی شئ. خپله رای ضرور پرېږدئ او انشاءالله مونږ به خپل پوره کوشش کوو چې ستاسو د سوال تاسو یو بهترین جواب درکړو. که چېرته دا ویډیو ستاسو واقعي خوښه شوي او تاسو ته فایده رسولې وي، نو بیا مهرباني وکړئ د ویډیو ته یو لایک ورکړئ. که چېرته تاسو ورته لایک ورکړئ نو یوټیوب به د نور خلکو ته هم ورمخې ته کړي، هغوی به هم د دې نه فایده واخلي او د دې کریډټ به هم تاسو ته رسوي. که چېرته هم زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی، زموږ چینل هم همدا اوس سبسکرایب کړئ، ځکه چې یوټیوب ډېر زیات غټ دی، بیا موږ پسې کم ځای کې ګرځئ، کم ځای کې به هم لټوئ. مننه.